بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمد الشاكرين، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. قدرمنو اوریدونکو د ژوند د لارې د خپرونې مینوال، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ستاسو روغتیا او خوشحالي د پاک رب نه غواړم، په دې هیله چې د صحت او عافیت جامې پر تن ولرئ او خوشحالي مو برخه وي. دا دی زه محمد یاسین فهیم، د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. زمنګ د نن ورځې د خپرونې موضوع بیا هم له مرګه وروسته دویمه نړۍ. درنو اورېدونکو، په حشر کې به ځینې داسې خلک هم وي چې اسلام یې نه دی پېژندلی، او یا د نبي کریم صلی الله علیه وسلم تر پیغمبري مخکې تیر شوي، او نور پیغمبران یې هم نه دي لیدلي چې علما ورته اهل فطرت وایي. ولزت پیغمبران د زیری او ویری لپاره رالیږلي دي، چې مؤمنانو ته به زیری ورکوي او نه منونکو ته به ویره ورکوي د الله رب العزت د عذاب، او له بندګانو سره د هماغه څه حساب کیږي چې د رسولانو په وړاندې کړي وي. الله تعالی په خپل کلام کې په سورة اسراء کې 15 آیت کې فرمایي: وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. او موږ تر هغې څوک نه عذابو چې پیغمبر ورته ونلیږو. وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا، زمن پروردگار مخلوق هسې نه دی پریښی، بلکه پیغمبران یې ورته رالیږلي او کتابونه یې نازل کړي، او څوک چې الله هلاکوي نو تر استازي او ویرونې وروسته یې هلاکوي. الله تعالی د جهنم په اړه په سورة ملک 5 آیتونو کې: کلما القی فیها فوج سألهم خزنتها الم یأتکم نذیر قالوا بلا قد جاءنا نذیر فکذبنا. کله چې په جهنم کې یوه ډله وغورځول شي، څوکیداران به وپوښتي: آیا تاسې ته ویرونکي نه وو راغلي؟ دوی به ووایي: ولې نه، موږ ته ویرونکي راغلي وو خو موږ ورته دروغجن وویل. قالوا بلا قد جاءنا نذير فكذبنا، موږ نسبت د دروغو وکړ، هغوی موږ د الله رب العزت د عذاب نه، د اور نه، او د جهنم نه ویرولي وو، خو د دوی خبرو ته موږ نسبت د دروغو وکړ، ومو نه منله. چاته چې حق ورسید او کلکه پیروي وکړه، او د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم رڼا یې خپله کړه، یعنی د هغه د ارشاداتو مطابق یې خپل ژوند تیر کړ، نو په سمه لاره او پایله به یې د ده په ګټه وي. او که چا حق پرېښود او له سمې لارې کوږ شه، نو پر ځان یې تیری وکړه، او د خپلې کړنې سزا به په خپله وڅکي، او هیڅوک به ترې ګناه وانه کړي. ولا تزر وازره وزرا. همدارنګه که څوک په لرې دښتو او غرونو کې اوسېږي، لکه د افریقا ځنګلونه چې دوی له اسلام څخه ناخبره دي، او یا د غربي میډیا او انټرنیټ له لارې ناسم انځور ورته وړاندې شوی، او د اسلام حقیقي معنا یې نه وي یاده کړې، یا مرزادي کون وي چې هیڅ نه اوري، یا کم عقل وي چې هیڅ نه پوهېږي، یا ډېر بوډا وي چې هیڅ نه پېژني، نو دوی د الله رب العزت د دې وینا رب العزت په سورة طه کې 144 آیت کې فرمایي: ولو أنا أهلكناهم بعذاب من قبله لقالوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك من قبل أن نذل ونخزى.
عذاب سره هلاک نو بیا به وای چې زمنګ ربا ولی دې راته پیغمبر را لېږه چې له ذلت او له رسوایي مخکې مو ستا د آیتونو پیروي کړي. په بل ځای کې په سورت قصص کې اووه څلوېښتم آیت کې الله فرمایي ولولا ان تصيبهم مصيبه بما قدمت ايديهم فيقول ربنا لولا ارسلت الينا رسولا فنتبع اياتك ونكون من المؤمنين. كان عبيرا نوى يجدخ قلو كلو كارونو لأمل ورد مصيبة ورسيكي او بيا واي جدي ربا ووالد رات پیغمبر نتاليگه جمان ستاد آياتونو قيروی کري وي او مؤمنان شوي وي نتر پیغمبر لگلو مخي ببي حلق کري وي او د پیغمبر په ژبه د عذر ختمولو مخکې هیچا ته عذاب نه ورکوي. د داسې خلکو په اړه ځینې علما بیا وایي چې د قیامت په ورځ به الله وازمایي، که خبره یې ومنله جنت ته به لاړ شي او که نافرماني یې وکړه دوزخ ته به لاړ شي، او همدا قول ټول دلیلونه سره یو ځای کوي، ځکه الله وایي وما کنا معذبین حتی نبعث رسولا. امام ابو حنیفه رحمه الله فرمای که څوک په ځنګلونو کې یا په غرونو کې ژوند کوي او هغه ته لا تر اوسه دین او اسلام نه وي رسېدلی، هغه د خپل د عقل له مخې مکلف دی چې د الله ربالعزت وحدانیت، ځکه هغه باید د الله ربالعزت په مخلوقاتو کې فکر وکړي، او د حشر په ورځ به د الله ربالعزت د وحدانیت په اړه ترې پوښتنه کېږي، د نور څه په اړه به ترې پوښتنه کېږي. نو د الله تعالی د عدل لویه نښه دا ده چې انسان ته یې دوه لارې ښودلي او څرګندې کړي دي، نو څوک منونکي او څوک نه منونکي دي. له منونکو سره یې د جنتونو رحمت او بښنې نه وستړی، او نه منونکي یې په اور افسوس او په بې برخې کېدلو ویروي. څوک سملار خپلوي خپله ګټه ده، او که څوک سملار پرېږدي تاوان یې خپل دی. تاسو به واورئ چې اور څه شی دی، څنګه دی، څوک به دې اور ته ورځي او ولې به ورځي. الله تعالی په خپل کلام کې د جنتیانو او د جهنمیانو حال سره جلا کړی. په خپل کلام کې په سورة حشر کې شلم آیت کې فرمایي لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون. جهنميان أو جنتيان سر يوشان نلي، زكاة جنتيان هم دوي كامياب دي. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، ولي أصحاب الجنة هم الفائزون. او جنتیان سره یو شان نه دي، برابر نه دي، ځکه چې جنتیان هم دوی کامیاب دي هم ناکامه دي. ځای اور الله ربالعزت خپل بندګان د خپلې بندګۍ لپاره پیدا کړي او په منلو یې مکلف کړي دي. له مؤمنانو سره یې د جنت وعده کړي، او دروغ ګڼونکي یې په اور او په جهنم او پیغمبران یې د زیري او ویرولو لپاره رالېږلي دي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي د بخاري او د مسلم حدیث دی، زما او د خلکو مثال د هغه سړي په څېر دی چې اور بل کړي، کله چې رڼا وکړي پتنګان او خزندې په کې وغورځېږي، او هغه یې ترې راوباسي، نه پرېږدي چې وسوځي، خو پرې کمزوری شي او هغه ترې په اور کې پریوزي او وسوځي، زه هم تاسې له وروسته نه نیسم او له اوره مو خلاصوم، خو تاسې پکې ځان وغورځوئ. نبي کریم صلی الله علیه وسلم همیش په الله تعالی باندې د اور نه پناه وغوښته، او ملګرو ته به یې هم د پناه وغوښتلو او د تښتېدو امر کاوه. او نبي کریم صلی الله علیه وسلم به دا دعا صحابه کرام ته د قران کریم دی او سورت په څیر ښودله، اللهم انا نعوذ بك من عذاب جهنم واعوذ بك من عذاب القبر
وأعوذ بك من فتنة المسيح الدجال، وأعوذ بك من فتنة المحيا والموت. يا الله سبطابا نبهنا ورم تدوزخ لعذاب لقبر العذاب لمسيح الدجال لفتني أو دشوهد أو دمرق لفتني سخ فدي طولو باني سبطابا نبهنا يا الله تلي ندوين المصاد الله صلى الله عليه وسلم تدوزخ حال لهغيس خدوير ولو أوزان خلاص ولو بمخيادة أو الله رب رزتنا بي لجهنمنا دخلاصي دو دعاك ولا ويلبي اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الله منت في دنيا أو آخرة كجوان راك او دور لعذاب موسطا وكنا عذاب النار. البخاري حديث صحابه وكرام لقور او لجهنم سخد نبي كريم صلى الله عليه وسلم دوير داسي بيان عدي بن حاتم فرمي نبي كريم صلى الله عليه وسلم دقور يادا ونو نقناي تريو بوهتا او مخي تريو وارو نبي كريم صلى الله عليه وسلم ريزا داسي وك او بها يقوي للغورة زان وصادي كتسهم كمي ما يخور مارو كداهم در سرنوي بك خبرت ريزان خلاص يعني ده الله رب رزت بلغنك صدقات او خيرات فهمده صدقات او خيرات باندي زان ده جهنم دبور نبجر كدير توان مو نبي نیمائی خورمام چه تاسو ده الله رب العزت پلارکی صدقات کوئی او خیرات کوئی او نیت مو پاک وی پزرک مو اخلاص وی فهم دیبم الله رب العزت ده جهنم ده اخلاص وی او کمالی توان ننر نبو خو خبرو او خو اخلاق باندی زان ده جهنم ده نبچر هم دارنگ داری بی حدیث ده نعمان بن بشیر فرمائی جمال نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سخب خطبہ کی واورید رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے لعورم اووی رولی لعورم اووی رولی لعورم اووی رولی دا خبر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بیا بیا کولا تردیچ کپا دی زائکی کھڑی وی نو بازاریانو با آورید او تردی تکرار ولا چه چپن مبارکی پا پرکوب کی مرزید قدر منو قولی او خیل و دیکی شک نشتا چه الله رب رزد تخبل کلام کی او نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پا خلو گنو احادیثو کی مند جہنم نبی عمی آسو الله رب رزد تخبل کلام کی او نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پا خلو ارشاداتو کی مند تویلی دی چه تاسو کم اعمال پری جہنم او ده کمو اعمالو نجزان وصادی ده جهنم نمخلاصی کنی پا دنیا کی جواند ده الله رب رزد ده احکامو او ده الله ده اوامرو او ده نبی کریم صلی اللہ علیه وسلم ده ارشاداتو مطابق تیر کن ده الله رب رزد بده ده جهنم نخلاص کی زایده جنت ده او که پا دنیا کی ده خبر جواند ده الله ده اوامرو نقصر غرونا دا الله دا احکامونا پسر غڑونا دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا ارشاداتونا مخالف تیرو بس فحشا منکرات فجائی دا خلق و تکلیف نو قدی پوشا چی بین یزائی جنگلو دا جنگل دا محروم اللہ رب رزق دی منت دا حو اعمال و توفیق را بی چا اللہ مو دا جنگلو دا بچ بی او اللہ رب رزق مو دا جنگلت وارسان و برزوی فهم دیه لقدر أورو قدر منو أوريكم بيا حمزة منك السلام علي دا جهنم نمونا دا عربو بجبكي دو نمونو دير والي دا نمول شوي أهميت سرگنده نو بايد او بيجنو چه آيا دا اور لپار هم دير نمونا دي دا دي امدا اور دير لوي شان داري عذاب سخت او ورغلی خلق بطیر افسوس کمی نمونه هم دیر دی او اللہ رب العزت بخبر کلام کی دویر ونی پا محیات کری
چزنی دادی اول جهنم دوزخ در طول مشهور نوم دی چه دال جهم سخه اخستر شوی او در تریویدو سختی او در تورتم پا معنا نسی عرب وی وجهو متجهمون تغمخ تریو دی نو جهنم هم تورتم دی پا جهنم کی سختی دا او جهنم با دا جهنمی هنو دا پارتن پا سکی بی قرآن کریم کی الله رب العزت دا نوم بیا بیا یاد کرنے دی لکچ اللہ دا مجرمانو پا اڑا پا سورت تور کی دیر لسم آیت کی فرمائی یوم یدعونا الى نار جهنم دعا پا غورس چه جهنم تبا پا دیکو دیکو ور وستر شی مجرمان با جهنم تا پا دیکو دیکو ور وستر شی مجرمان با پا سختو سختو دیکو جهنم تا ور وستر کی گی او اتبا دا اللہ بلی زبان زاد سکی ویم نمی لزا لمبی وحون کئی لزا دا اور سوزون کی لمبی تاویل کی گی او دا جهنم اور هم لمبی وحی چه بدنون سوزوی گی او پوست کی وری تر اللہ رب العزت اخبر کلام کے بصورت معارج کے پینزل سم اوش پڑ سم آیتونوں کے فرمائی کلا انہا لگوا نزاعتا لشبوا دا سینا دا بکار لکا چدا کافرانے کمی بیشک دو زخ لمبی وہن کئی او پوست کی ویسنون کئی بل نمی حوتما ماتون کئی حوتما لتحتیم سخا اخستل شوئی دی چه دوران اولو او مات اولو پا معنا سر رازی او دا جهنم اور هم در دیر تاو لعمل هر شیطن دل کوی او مات بی اللہ تعالی پا خود کلام کی با صورت هم زکی لچلورم آیت نترنهم آیت نوری فرمی کلا لینبذن فی الحوتما وما ادراک ملحوتما نار الله الموقده التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مقصدة في عهد ممددة لأسي هذا بكار خامخا دوي بكو حوتمك واتش والشي أو تجو خبر كريج حوتمك تشي دي ده الله بل كراي أور دي هذا جو بزرون ورخيجي بشك بدوي باني بكو دوستونو كي راجو خبري شوي بي بلنمي سعي تیز بل شوئی اور سعیر دیرو بلی دو او سوزولو کمانا دی اللہ تعالیٰ بخبر کلام کی پس صورت شورا کی مون آیت کی فرمائی وَكَذَلِكَ أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ قُرْآنًا عَرَبِيًّا لِتُنْزِرَ أُمَّ الْقُرَى وَمَنْ حَوْلَهَا وَتُنْزِرَ يَوْمَ الْجَمْعِ لَا رَيْبَ فِيهِ فَرِيقٌ فِي الْجَنَّةِ وَفَرِيقٌ فِي السَّعِيرِ دار از من تاتا دا عربی قرآن و وحی دا دیل پارا وکرا چه دا مکی والا او خواوشا خلق بریو بیروی او در اطولی دولو رزی بیر ملک چه بیشک یو دل با پا جنت کی وی او با دل با بلشوی بور کی وی فریقون فی الجنت و فریقون فی السر بل نمی حاوی دا شور کم دا جانم تا زکا حاوی وی چه ده جهنم یانو ده اوسی دو زای هم دیر شمور اللہ تعالی پا سورت قارعی اتم آیت نتری ورسم آیت پوری فرمائی و اما من خفت موازینه فا امه حاویه و ما ادراک ماهیه نار حامیه او هم فوق چه ده نیکیو تلی سپکشی ده ورترلو زای بی حاویه وی ده چا خبر کری چه حاویه چه شیده ای توت بول دی نارون حاویہ بلنو میں جحیم دی جحیم لجحم سخا اخستر شوئی چدر دیرو بلی دو پا معنا سر دی اللہ تعالیٰ بخبر کلام کی بصورت حاقہ کی دیر شم او یو دیر شم آیت انو کی فرمائی خضوح فقلوح ثم الجحیم سر روینی سی توپ ورتوا چوئی
او بهاي جهنم تننا باس يعني ده جهنم تو كده رانو تبويل شي چدا گناہ گار مجرم راونی سی لا سونه ل چپ سرا پتو کونو وت دی او بیا جهنم یعنی بدشمی بور تننا باس چکی مسوس بل مستقر احنا یوم مستقر هری وزی توای چن مری نیر سقر هم د ډیره تودوخه له امله شیان ویلې کوي الله تعالی په خپل کلام کې په سوره القمر کې اته څلوېښتم آیت کې فرمایي یوم یسحبون فی النار علی وجوههم ذوقوا مس سقر هغه ورځ چې دوی به په مخونو په اور کې راښکل کیږي او ورته ویل کیږي به د سقر تودوخه وڅکي بل ځای کې په سورة المدثر کې شپږ ویشتم آیت نه تر دېرشم آیته پورې الله فرمایي څه وسوي د سقر وما ادراک ما سقر لا تبقي ولا تذر لواحة للبشر زه به داخل کړم دی سقر ته او څه شی پوه کړې ته چې څه شی دی سقر نه پاتې کیږي ترې هېڅ شی د وهو بې له سوځولو او نه پرېږدي هډوکي بې له سوځولو سوزون کهی تورون کهی ده ترمونو ده کافران سپوسنیه سقر وما ادراک ما سقر لا تبقی ولا تزار لواحد روی خوش داده دو سخر الله رب رزد دیم تطری بلا او طول نمونه سخت هم دلالت کبی الله دیم تده و اعمال توفیق ربی چه به هغومو الله رب رزد جهن د شول اور خلاص کی عملونه دا او خطو به خبرونه کی نو قدر منو اور د اواز عربو سیاره کیو چې تاسو تران حضور ته پر نشو تر بل خبرونه پورې چې زمیا حق تاسو تران حضور تر ازم تاسو ټول لوی او ورونکی الله سپارم فاتح ون مونې کوربا خات بریالي